سخن هفته. کس دا سوال بیرته تکرار که دا سوال بیرته راته تکرار کی؟ ګوره د افغانستان تیرو دولتونو حکومتونو لکه ظاهر شاه او لکه دا څومره حکومتونه چې تیر شوي نظامونه چې تیر شوي لکه د غازی امان نه به راواخلو د غازی امان الله خان نه به راواخلو که نه دغه حکومتونو دولتونه ولې په دې ونه توانېده چې د ډیورند د کرښې نه لاندې پښتانه او بلوچ دوی ته هغه ښه ذهن سازي وکړي او دوی ته د افغانیت هغه مبارزه وښیي چې دا خپله خاوره او خپل خلک بېرته را خپل کړي. وجه څه وه؟ علت یعنې د دې د دغه وجوهات څه وو؟ یو اوس وخت کې آیا دا امکان شته دی چې موږ د خپله خاوره او خپل خلک بېرته را خپل کړو؟ دا امکانات شته په دې دغه یعنې دغه دوه سوالونه ځکه اوس په افغانستان کې خو اوس کاملا موږ داسې ښکاري چې موږ هغه ازادي خپلواکي د لاسه ورکړې ده د منظور پښتین په ملاتړ باندې غونډه کېدا مظاهرې کېدې په کندهار او په بعضې ولایتونو کې په افغانستان کې طالبانو اجازه نه ورکوله د دې د خاطر یې نه ورکوله چې بیا پاکستان د دوی نه خفه کېږي او یا مثلا د دوی دومره واک نشته دی چې دوی ته دې اجازه ورکړي. یعنې معنا دا چې اوس موږ د خپل هېواد هغه خپلواکي د لاسه ورکړې چې موږ د خپل ورور غم ځان سره نشو ژړلی او د خپل ورور په حق کې غږ نشو پورته کولی. دغه دوه سوالونه مې دي. اوس خو موږ میدان بیللی دی هېواد مو د لاسه تللی دی او خلک مو ټول په دغې په هغه د بنیادګرۍ په مرض باندې اخته دي که نه په بد مرض. نو په دغه کې دې دغه غواړم دغه سوالونه ما ته حق دي استاد. ډېره مننه د سوال نه. پس د افغانستان د سیاسي استقلال نه چې د امان الله خان په وخت کې وشو افغانستان په خپله په ډېرو جنجالونو اخته و. دلته یو قوي دولت د جوړول موضوع وه مسله وه. دلته د یو د انکشاف پرمختګ موضوع وه. دلته د دولت د تحکیم موضوع وه. د دولت د ادارې جوړول موضوع وه. د پرایورټي او یا اولیت رجحان دا نه و چې د امان الله خان دوره یا د نادر خان دوره یا ظاهرشاه دوره دوی په فتوحاتو او د خپل پخوانی د ابدالي امپراتوري د ځمکو د بیا نیولو کمپاین شروع کړي ځکه چې خپل افغانستان مونږ پوهیږو امان الله خان پس د لس کال نه چې په قدرت و د بچی سقال خانه ساقط شده دی دولت او مون څومره مشکلات درلود او بل هغه وخت کې خو په هند برتانوي کې انګلیسان و. امان الله خان او نادر خان دوی دا قدرت نه درلود چې لاړ شي انګلیسان سره بیا جنگ وکړي او دا مناطق آزاد کړي سره. هغه وخت چې په دویم جنگ دا دریم افغان انګلیس جنگ شو دا قیامونه په د پښتنو او بلوڅو خلکو په منځ دومره قوي نه و چې دا افغانان وکولی شي چې د دوی په کومک سره بېرته دا ټول پخواني منطقې ترلاسه کړي. که په یاد مو وي یوازې نادر خان په تل وانه کې انګلیسانو ته ماتې وکړه. په قندهار کې عبدالقدس خان او په ننګرهار کې بل جنرال دوی پرمختګ نه درلود. حتی بعضې ځایو کې د دوی شکستونه و چې دا مجبور شو دا جنگ ختم کړي. یعنی ټول جنگ یو میاشتې و او ډېر موافقانه جنگ نه و. او د دې د خاطره اول خب خلاصه یې ووایم افغانستان د نظامي لحاظه هېڅ قدرت نه درلود چې انګلیسا سره جنګي او بیا چې پاکستان منځته راغی دا نظامي قدرت هېڅ افغانستان سره هېڅ وخت موجود نه و. دا
د انګلیس نه تر اوسه پورې چې پاکستان سره جنگ کی بعض خلک په افغانستان کې ډیر واقعیتونو ته نه ګوري حتی په داود خان په وخت کې حتی ډاکټر نجیب په وخت کې د افغانستان اردو د افغانستان هوایي قواد د پاکستان د قوا په مقابل کې ډیر کمزور موجود دی پاکستان درې جنگونه هند سره کړي دي د دوی دا ډیر قوي اردو لري 1,000,000 نفر یې په اردو کې دی د پاکستان هوایي قوا شپږ سوه الوتکې لري په افغانستان کې هیڅ وخت د موږ قواو د شپېتو او یا الوتکو نه جنګي الوتکو نه ډېر موږ نه درلود یو میدان د بشیندند و یو میدان د بګرام و په دې دو میدانو کې څو تیاري کولی شي چې فعالیت وکړي هلته د دهدادي میدان چې په مزار کې خو ترینینګ میدان و هلته باز د ترینینګ دپاره و د پیلوتان دپاره بعضې موږ خلک دا مبالغه کوو چې موږ دوه سوه تیاري درلیدي و دوه سوه په انرژي وخت نه دا ټول غلطې اوسي دي موږ هیڅ وخت نه درلودو خو د نظامي د لحاظه موږ ډېر ضعیف و تو په داود خان په وخت کې موږ یو فرقه په ننګرهار کې و فرقه 11 زه هلته د ما دا د عسکري شپږ میاشتې د کورس احتیاط ما په جلال آباد کې تېر کړې فرقه 11 کې په هوایي میدان کې موږ یوه رادار هلته موجود و چې هغه هم کس هم کار نه کوو په ټول فرقه 11 کې یو ټانک نه و زیرهی قدرتی نه درلود په آخر کې یو ټوله زیرهی جوړ شو زیرهدار هغه هم ټانکونه نه درلود بلکې زیره پوشو نه درلود چې خدای بخیز ما د خور یعنی د ما اوخې هلته د دې ټوله قمندان و چې د ثور د کودتا په اوره ولس شهید شو هلته د دې زیره پوش سرخود په پل نه دریا کې تولو هلته دی مړ شو موږ کې دا قدرت نه درلود په ټول افغانستان یو فرقې د زیرهي غوند چې و په ریشخور کې په پلچرخي وکړو قوای چار زیرهي دار او قوای پانزه زیرهات په قندار کې و نور هیڅ ولایت زیرهي دار قوا نه درلود هرات مزار نه درلود او موږ خبرې کوو چې پاکستان سره جنگ کوو پاکستان په 1965 کې جنگ کې هند سره 1,000 تانکونه دا پاکستان هند ترمنځ جنگونه و د دویم جهانی جنگ نه وروسته د ډېر لوی جنگ همدا جنگ د تانکونو په دنیا کې د پاکستان او هند ترمنځ د لاهور په مقابل کې او په جنوب د لاهور کې وشو چې په هغې کې سرهاو تانکونه شامل و او مونږ خبرې کوو چې مونږ لاړ شو په دا مناطق ونیسو مونږ دا زور نه درلود په هیڅ وخت کې یو وخت کې دا قومي ملیشي د داود خان چې صدراعظم و په وخت کې دوی لیږلي وو دا پښتنو مناطقو ته او دوی چې لاړو هلته دا ټول دا خپل پښتانه یې لوټ کړ بېرته راغله خب بل دا چې د پس د هغې نه خو مونږ وایو چې دا څلوېښت کاله کېږي چې په مونږ باندې اور لګیا دی مونږ څنګه کولای شو چې لاړ شو په زور سره پاکستان نه خپل خاورې بېرته ترلاسه کړو او بل دا هم مهم دی چې هغه خلک د پښتنو مونږ په افغانستان کې ډېر د مونږ غږ جګ دی چې لوی افغانستان غواړو لوی دا غواړو دا غواړو مګر دا موضوع افغانانو پورې په افغانستان کې ارتباط نه لري دا باید خلک متوجه وي دا پښتانه او بلوچ باندې په پاکستان کې ارتباط لري چې هغوی څه غواړي په افغانستان کې ټول پښتانه 15,000,000 کېږي په پاکستان کې 15,000,000 پښتانه ژوند کوي نو دا د هغوی اختیار دی دا د هغوی تصمیم دی چې هغوی څه غواړي که هغوی وغواړي ځان مستقل کی هغوی کولی شي نه مونږ خیر استاز دا خبره بلې خوا ته ولاړه ده زه بخښنه غواړم ما جسارت نه وکړم نه سمه ده نو استاز تا خبرې څوک غږیږي
د ما یو سوال دا په 1940 کال کې بلکې په 1 اگست 1940 کال کې بلوچستان د یو آزاد ریاست په حیثیت باندې شتون درلود او دلته امیر احمد یار خان د بلوچستان په باندې اول تقریر وکړ او بیا د دوی وزیر خارجه وزیر اعظم نوابزاده رسول الله خان وزیر خارجه وزیر اعظم نوابزاده محمد اسلم خان او ډي واي فیل د دوی وزیر خارجه وو دوی کراچۍ ته یو سفر وکړ او د پاکستان له حکومت سره یې ولیدل په 1940 میاشت کله چې دوی بېرته راوګرځېدل نو دوی امیر احمد یار خان ته سې ټولو بلوچانو د بادشاه په حیثیت باندې تسلیم کړی وو معلومې دوی ټول دا جمع شول او دوی 500 توکو باندې راوړل هغه 500 ټکي یو ټکی دا و چې د افغانستان سره شمولیت په افغانستان داخلېدل یو کې دونه پورو مخالفت وکړ یو خپله باندې نوزاده محمد اسلم خان او یو ډي واي دا دواړه د بلوچستان نه وو بهر نه راغلی خره وو زما سوال په دغه چې کېده چې د ایران سره الحاق یو دا خبره وه چې ایران سره موږ ولاړ شو الحاق وکړو دومه خبره دغه وه چې موږ لکه څرنګه چې بنګلادیش د پاکستان یو لرې سیمه پاتې شوې وه د بېرته د هند سره پاتې شو او درېیمه خبره یې دغه وه چې د آزاد ریاست په حیثیت باندې پاتې شو او څلورمه به د پاکستان سره الحاق وه د افغانستان الحاق مسله خو دا 500 نفرو دا 2 نفرو رد کړه او بیا د شاه د دوی احمد یار خان کله چې کومه وده د افغانستان د شاهي خاندان سره اړیکې درلودلې دغه مخالفت په وختونو کې د افغانستان شاهي کورنۍ یا د افغانستان ډېرو وخت حکومت ولې مداخله ونه کړه دغه بلوچان یې ولې بېرته نه کړل چې د افغانستان سره الحاق وشي او وجه څه وه د دوی الحاق ولې ولې څه وه چې دوی بس وه او دغه خبره دوه یوه خبره دغه دوهمه خبره دغه ده چې په 1940 کې چې کله بلوچانو په 1940 کال کې چې کله بلوچان په قلات کې انتخابات وشول او یو 500 سیټونه دوی درلودل په یو 500 سیټونو کې 1 نیشنل پارټي قلات وګټل او دوه آزاد امیدوار وګټل دا د 1940 هغه جنګ وو چې بلوچانو شروع کړی وو او خپلواکي غوښتله دغه تسلسل وو نو بیا دغه ریاست په کوم ریفرنډم باندې په پاکستان سره الحاق سه کوم ریفرنډم په کوم ثبوت شته یوه خبره دغه ده او دوه افغانستان شاهي حکومت ولې په یو وخت کې مداخله ونه کړه چې دا خلک یې راضي کړي وایي چې د افغانستان سره الحاق ځکه دوی خطر دا پوه چې بېرته چېرته الحاق شي نو به ډېر زر روسیان واده ته ځان ورسوي ډېر محبت ورته خلاص شي البته دا د یو کانټکس کې مهرباني مهرباني که په یاد میو پاکستان چی ایجاد شو افغانستان په ملګرو ملتو کې د پاکستان د شمولیدو مخالفت وکړه او رای ورته ورنه کړه هلته په هغه زمان کې افغانستان انګلیسانو ته وړاندیزونه وکړل چې دا خاورې چې دي د پښتنو او بلوچو چې د ډیورنډ مادې لخوا بیل شوي دي د افغانستانه بېرته باید افغانستان ته ورکړل شي او یا هلته د خلکو نه پښتنه وشي چې آیا افغانستان ته سره یو ځای کېږي او که پاکستان سره مګر دغه حق دوی ته چا ورنه کړ پاکستان ریفرندوم وکړ په د پښتنو په مناطق کې مګر سوال دا نه و چې د افغانستان سره یې کېږي او که پاکستان سره بل سوال دا و چې هندوستان سره یې کېږي که پاکستان سره د دې په اساس دا مجبور دا خلک پاکستان انتخاب کړي ځکه چې هند نه خو دوی سرحد یې نه درلود او دومره فرهنګي رابط چې سندي او مسلمان سند او مسلمان پنجاب سره یې درلود هند سره یې نه درلود بل دا چې ولې افغان پاچایانو د افغانستان که تاسو اوریدلي وي په اویا کالو کې همدا د بلوچ او پښتون دندوري په رادیو که وحل او اخبارونو که پا خود مکتبون جوکلی و پانتون که دوی محصلین نیول
همدغه یې زور قدرت و. د دې نه زیات دوی دا توان نه درلود. دوی نه شو کولی چې پاکستان سره رقابت ډیر خراب کړي چې د افغانستان په ضرر تمام شي، ځکه چې افغانستان ټول تجارت د کراچي بندر لخوا کېده. په خو هغه زمانو کې د شوروي اتحاد لخوا په بندرونو لخوا افغانستان تجارت نه کېده اروپا سره، دنیا سره. یوازینی بندر چې و همدغه کراچي بندر و. چابهار بندر خود جوړ شوی دی په ایران کې، هغه زمان که موجود نه و. د افغانستان ابو سرک هم موجود نه و چې نیمروز ته لاړ شي، چې د فرانا نیمروز ته سرک ډیر خراب سرک و. هلته ما سفر کړی و په دې سرک باندې، خامه سرک. ما د فرانه تلیم دلارام نه نیمروز ته زرج تر ډیر دشت سرک و چې پاس بادونه وزل کېدل، دا سرک به ګم معلوم نه و چې تا سرک دی. موږ دا قدرت نه درلود. یوازینی بندر کراچی و. او پاکستان هر زمان کولی شو چې دا بندر بند کړي، افغانستان تجارت د منځه ویسي. د افغانستان تجارت هند سره د واګې د بندر نه کېږي، هغه هم کولی شو چې بند کړي. موږ ډېر محدود امکانات درلود. او بل دا چې په نړیواله سویه سره پاکستان د غرب همکار و. پاکستان هم د سیت و د گروپ غلی و، هم د سنتو سنترال الائنس غلی و، چاقی که ایران شامل و، ترکیه شامل و، امریکا شامل و. او دار طول حبادونه د پاکستان حمایت کولو. امریکا تر او سپوری د پاکستان حمایت کوي. همدا جو بایدن په خپلو خبرو کې ویلو چې 50 واری پاکستان امریکا ته ډېر مهم دی کمپیر د افغانستان په مقایسه. خو موږ نه په بین المللي سویه حمایت درلود، نه په محلي سویه سره، نه پاکستان د موږ حمایت کو، نه هندستان کولو، نه ایران کولو، او نه نور عربي ممالک. په عربي ممالکې کې پاکستان ژاندارم وظیفه درلود، سعودي کې، بحرین کې، په اماراتو کې، ټول از پاکستانی عسکر د پولیسو. اوس هم که تاسو لاړ شئ بحرین کې، ټول دا پولیس چې دي، دا شرطه چې دي، په بحرین کې ټول پښتانه دي. د صوبه سرحد پاکستانیانو لیږلي دي شرطه. دا ټول سعودي د سلطنتي فامیل د پاکستان د اردو لخوا حمایت کېږي تر اوسه پورې. د پاک سعودي جنگ چې اوس د یمن په مقابل کې کېږي، د هغې قماندان پاکستانی قماندان چې پخوا د پاکستان د اردو لوی درستیز و، هغه یې قماندان دی. نو دا ټول عربي ممالک د پاکستان په حمایت دي. امریکا، پاکستان په موږ افغانستان هیڅ په نړیواله توګه هیڅ حمایت نه درلود. دی دایو پا بارک میره بانیسه مننه ز یو ربیا دی داغه ریسیت کامه دا وفاق ریسیت کامه چیزه نفسه دیدی پاس ضرورت داده چه نن سبا دی بلوچ آزاد پختون که مجایدین دی بلوچستان دی آزاده دی پارا مبارزه کوی او دی پاکستان جابر حکومت سره دی لاس و گریوان دی ای ایس آی یو نریټیو رامنځته کړی دی. هڅه کوي چې د پښتنو او د بلوچو ترمنځ اختلاف رامنځته کړي. څو ورته مرورې پېښې وشوې چې یو په دننه په افغانستان کې د بلوچو مهاجرینو څو کورنۍ ونیول شولې او لا هم لادرکه دي د طالبانو لخوا، او اخوا ته دی یو نریټیو دی چې بلوچ دی هغه سیمې ته ټول پښتانه واوجیان و هغه نور مختلف ادارې چې دی هغه ورته لېږي ایف سي، او هلته د بلوچو مجاهدینو دفاع نه طبعاً دی په نښه کېږي، ځکه هغه خو د جابر حکومت سره یې راغلی. نو بیا هم دی کمپاین کوي چې دا د پښتانه وژني. نو موږ ویل چې نه، موږ دغه یو بس ډېر باید رامنځته کړو چې بلوچو او پښتنو په تاریخ کې جنګ نه دی کړی، بلکې د دوی د ورورۍ جنګ هغه دی، یا د ورورۍ ژوند دی کړی دی. یو بل ته یې په سخته کې
لاس ورکړی دی. نو نن که بلوچ وروڼه په سختۍ باندې په استبداد کې ژوند کوي، که څه هم موږ اوس یو استبداد لاندې یو، موږ باید د بلوچو سره تر حده هماهنګ او حتی د دوی د مظلومیت غږ پورته کړو، نه دا چې موږ د دوی سره مقابل شو. نو موږ ډاکټر صاحب خالد ته زحمت ورکړله او ډاکټر صاحب خالد دي د بلوچو د قوم په تاریخچه باندې او د دوی تاریخي اړیکو باندې مستقله رڼا واچوله. هر یو په دې اړه باندې پوښتنه لري. ډاکټر صاحب خالد دي خدمت کړی او دلته اوس شان صاحب صاحب یا سخیل صاحب هم راسره دی، لاندې وطنجار صاحب هم دی او معلم صاحب قیوم هم دی، ټول خدمت کې دي، تبصره لري، پوښتنه لري، لطفا که مهرباني وکړئ تاسو. مننه قدرمن اکبري صاحب، تر ټولو نه مخکې محترم او درون استاد خالدي صاحب ته، تاسو ټولو ته مننه ته سلامونه وایم. زه د خپلې پوښتنې داسې مطرح کوم، یو خو دغسې کومه علمي یا غیر علمي احصایه شته قدرمن استاد چې وښایي چې په د بلوڅانو ټول نفوس په دغه درېو هېوادونو پاکستان، ایران او افغانستان کې څومره دی؟ بل دغه مبارزه چې نن روانه ده د بلوڅانو د ازادي غوښتونکو د پاکستان د پنجاب د جابر حکومت پر خلاف شوې دغه چریکي مبارزه شروع کړې ده، د دوی هغه اصلي هدف څه شی دی؟ د ازادي، آیا دوی یو خپلواک هېواد غواړي او که چېرته نه، دوی وایي چې موږ یو خپلواک صوبه غواړو، نو بیا به د پښتنو، تاسو په خپله وویل چې هلته تقریبا 30% پښتانه په خپله بلوچستان کې سره د پاکستان په بلوچستان کې اوسېږي، د دوی سره به د دوی بیا دا معامله که چېرته دوی دا خپل دایا چې دی نن پیل کړې ده شروع پیلېږي، د دغو په حق ته داسې کوم دغه شته چې دوی څه طرز العمل لري د دې په حق به باندې د دې خپل هېواد کې که چېرته دوی راتله او دوی وکولی شول چې خپله ازادي واخلي، اول آیا دوی یو خپلواک هېواد غواړي او که غواړي چې یو ځانته یو داسې خپلواکه صوبه ولري چې وي د پاکستان مربوط مګر هر څه چارې د دوی په لاس کې وي؟ مننه دغه زما پوښتنې هیله کوم چې مهرباني صاحب. مهرباني، بله. ما دلته په پاکستان کې په 2011 کال کې سرشماری چې شوې وو، د هغې په اساس په بلوچستان کې د حدود په ټول پاکستان کې د بلوچانو شمیر د 12 تر د 10 میلیونو تنو کسانو لخوا نفوس اټکل شوی ده. 2 میلیونه په ایران کې موجود دي او 8000 په افغانستان کې موجود دي. او په پاکستان کې ډېر بلوچان خو همدې بلوچستان کې اوسیږي، مګر نور شمیرې په نور ځایو کې هم موجود دي. البته په خلیج ممالکو کې، عربي ممالکو کې هم بلوچان ژوند کوي، په اروپا کې هم ژوند کوي. دغه احصایې ما سره موجود دي، دې نه زیات دلته کوم موضوع کوم احصایه زما په لاس کې نشته. دا د پاکستان سرشماری چې وشو په لوسخ کال، د دې معلومات ما سره نشته چې آیا قومي په لحاظ دوی کوم احصایه نشر کړي که نه دي. په لوسخ کال پاکستان کې سرشماری وشو د نفوسو، ځکه چې هر 10 کاله کېږي، 2011 کال او 2018 کال کې بیا تکرار شو. که دغه معلومات چا ترلاسه کړي، هلته به ډېر ښه معلومات موجود وي. بلي، خپله زرداري خاندان سو، کوسه خاندان سو، لغاریانو په خپله پښتانه دي، اصلي لغاري فیملي چې دا عباسدار خو دلته هم دي په سند کښې هم دي. نو دوی دغه د بلوچستان بلوچان، د سند کښې مېشت بلوچان، د ایران کښې بلوچان، د متحده عرب اماراتو بلوچان، د عمان مد بلوچان، خلیج کښې څکوم بلوچان دي، دغه ټول دوی 12 میلیونه باندې حسابلي، خو دا ډېره غلطه احصایه ده. د بلوچانو تقریبا 18 میلیونه پورې دي
لسی سره مرګشماري کې څنګه سوا نه په 2002 کال کې کوم سنسس یو مرګشماري و سو د سرشمیرنه سو هغه هغه 2002 کې غالبا 2002 کال کې هغه هم نه 2000 سرشماري په پاکستان کې 2011 کال شوی وو او 2001 کال کې خداغه موږ نه پوهیږو څوک دا دروغ وایي که سړی دغه فرهنګ باید موږ لرې کړو د ځانه چې دا خلک دروغ وایي که دغه وایي خو دغه ارقام دغه شیشه یي موږ دغه باید ووایو موږ د عبدالله دا نه منم تکرار نکو سرشماری شویده دغه نتایج اعلان شویده دغه باید ووایو د فکت په اساس چې دا څومره صحیح دی غلط دی هغه موږ نه پوهیږو بالکل صحیح یو خبره بلم دوستان دغه د ریفرندم په تړاو باندې تاسو خبره وکړه دغه ریفرندم چې کله په سرحد او سیوزو دغه په کتاب په قرآن باندې اوسه کنه په دغه باندې کرنا واچوي ځکه بلوچستان کې ریفرندم شواهد نه وو او تاسو خبره وکړه سم د ریفرندم د پښتنو پښتنه سره غزل که غلط نه یې پوه سو په دغه باندې کرنا واچوي اول په نفوس خو ول ماضی ده چې په ټول پاکستان کې بلوچان ژوند کې مګر زیاتره تعداد په بلوچستان کې ایالت کې ژوند کوي چې 10 میلیونه کېږي او د هغه نه 25% بلوچان دي او 40% پښتانه په کې ژوند کوي مګر نور پښتانه خو په ډېر نور ځای کې د ټول د پښتو د بلوچستانو نفوذ په دنیا کې ټول دنیا کې کی ویل کیږي تر 15 میلیون کې مګر دا د دول لاس کوله مخکې حساب دی دا اوس به تغییر کړی وي که موږ آخري سنسس د پاکستان پیدا کو هغه به د رڼا واچوي اوسنی ارقام څه دي د که ریختیا تاسته وایم زد پاکستان د ریفرندومونو باند تاریخ پا اساس و جزیات باند دیر خبر نیم زبای او گورم زبای تحقیق کم و بل وقتی به تاسته پا دیباره که معلومات درکم زد نگوارم چه کم غلط معلومات تاسته مگر خبر داده چه ده پاکستان ده جولیدون مخ که یو مستقل بلوچستان حاکمیت موجود و پا جنوبی بلوچستان که ذکر چه پا شمالی تا بلوچستان که دا صوبه ده بلوچستان ده هند برطانوی جزو چه ما اول چه دا جور شوه و چه لیزی کره و یعنی اجاره یا خسته و انگلیسانو ده بلوچان نخ او جنوب که دا بلوچانو مستقل هوا درلود مستقل خودمختاری درلود هم ده غصه ده پختنو پو منس که مونگوینو چه دا قبایلی سمی چه دا ده پاکستان ده هند ده برطانوی هند جز نو مگر خیبر پختونخوا چه پختا صوبه سرحد نیود و نمیدلود داد هند برطانوی جزو چه پشاور مرکز دی مگر ده صوبه سرحد نه تر افغانستان پولی پوری دا طول مناطق ده چترال نه نیولی تر کویت پوری دا مناطق دا ده جنوبی وزیرستان پوری داد آزاد قبایلی سمیوی چه داد هند برطانوی جز نو اداره نو پا همدی اساس دا تراوز پوری نومی آزاد قبایل سیمی بگنه که سو گمون بگوری دا شباهت او گوری بلوچستان سر هم دا شباهت داری مون یو آزاد بلوچستان در لود خود مختاره پا جنوب که او پا پختنو مناد خیم یو خود مختار خود مختار نه یو مناطق در لود چی دا دا هند برطانی جز نه و مگر دا اداره که دو دا اقوی نخو دا خبر زیاد شوی اکبری صاحب که امدلتا ختم کو اوس اتنیمی بجیدی دمون پا وقت او دا بو بجی شروع شویدی چه
بل وخت کې به ان شاء الله دا ایده ما ورکو. ها یو استاد دا اخري پوښتنه که څوک لري بر وخلو ایستنه به باندې. ها صحیح ده. که څوک اخري پوښتنه لري ها یو ورور استاد پوښتنه مطرح کا استاد دې په فخر کې نه چړو وې سمورو په باور تړو. ډیر مننه استاد او سلامونه نیکه هله تاسو ټول ته وړاندې کوم استاد ما پوښتنه تا و چې دا اخر دې سرویخ کړو کې کم مشران د بلوچ ډیر تاثیر گزاره و او وی کولای شو چې دا بلوچان خپل مر راټول کی او دا د استقلال جذبه ورته ورکړي. سلام په د بلوچانو په منس کې دا پخوانی رهبران چې یو تعداد لکه چې د پښتنو په منځ کې یو تعداد پاکستانیان سره په معاملو وخته وو د خپل ځان د قدرت کې په قدرت کې نیول سره په اوسني وخت کې دا د بلوچانو آزادي خواه نهضت چې دی دا فرق لري دا د پخواني دا عنعنوي بلوچانو رهبرانو لخوا دا اوسنی بلوچان چې دي دا څلورم کال نه چې شروع شوی دا پنځم قیام د بلوچانو دا د ځوانان لخوا اداره کېږي دوی ډېر اړیکې نه لري د پخواني بلوچانو رهبرانو چې هغوی همیش د په افغانستان او پاکستان رهبرانو په منځ کې د خپلو نفوذ د ساتلو لخوا د پاره همیش معاملې ترسره کول. اوس خبره دا ده چې دا نوي ځوانان دا سترګل دا مبارزه په لاس کې نیولې او دا ډېر کیفي صورت سره فرق لري پخوانی د دوی هدف چې دی د استقلال او خودمختاري د بلوچستان ده. پخوا د بلوچانو موضوع چې وو د رهبرانو چې وو د دوی واضح هدف معلوم نه وو. کله کله پښتونستان سره یوځای کېدل غوښتل، کله کله آزادی، کله کله خودمختاري، کله کله هم دور د نور ډېرو قدرت د سرلاسه کول سره پاکستان سره معاملې کېدې. او مخه چې دا بحث به دلته ختم کړو د ټولو نه ډېره مننه د ټولو نه ملګرو نه خدای دې وکړي چې دا معلومات چې ما مخکې وړاندې کړ دا مفید وګڼل شي. زه به دا ولیږم ممتاز صاحب ته، کبری صاحب ته که دا په پښتو وژباړل شي دا به ډېر ښه وي او ټولو ته دوی تقسیم کړي. حتمي، سترګو باندې ډېره زیاته مننه خالدي صاحب. زه د سپیس په اړه باندې بیا تر سره غږېږم او ټلیفون درته کوم نن ورځ جان کې پوښت کوم. د تا نه ډېره زیاته مننه خدای دې د دې زحمات او اجر درکړي. زموږ افتخار یې د تاسو خبرې بالکل موږ ته ډېرې زیاتې مهمې دي. موږ باید پوه شو د خپل تاریخ او د خپلو د سیمې کې د ورونو قومونو نه د هغو د تاریخي لاسته راوړنو نه د تاریخي د قومونو د تاریخي اړیکو نه تاسو موږ ته یو مهم لکچر وړاندې کړه. هیله ده چې ملګرو خوند ترې اخیستی وي او یو څه زیات شوي دا ثبت هم دی درته هم بیا څوک اورېدلی شي او بیا یې موږ یوټیوب ته هم شو په یوټیوب کې هم دی او د ډاکټر صاحب خالدي په فیسبوک کې د لایک نشي یا همالته بیا پیدا کول شي. تربل باس پورې تاسو ټول د الله په کنفرو ښه چاره. خدا حافظ شما. تشکر از توجه همه. بحث ما به اینجا تمام شد. خدا حافظ.